د اوریدونکو دپاره یو نوی غزل دی د ساحل صاحب. یو پلار خپل بچي ته نصیحت کوي د شاعرۍ باره کې. نو هغه وایي چې بچی شاعر شه خو حرامه شاعري مه کوه. بچی شاعر شه خو حرامه شاعري مه کوه، او داسې نیکنامه ښې بدنامه شاعري مه کوه. تخلیق هم لوی کار دی خو څه ناسه روزګار هم ښه دی. تخلیق هم لوی کار دی خو څه ناسه روزګار هم ښه دی. دا د چربانګ نه تر ماښامه شاعري مه کوه. هر څه ویل ښه وي خو هر څه د ویلو نه وي. قاضي صاحب هر څه ویل ښه وي خو هر څه د ویلو نه وي. داسې بېګامه بې لګامه شاعري مه کوه. بچی کامیاب به یې خو ډېر په لنډو لارو مه ځه. بچی کامیاب به یې خو ډېر په لنډو لارو مه ځه، او چې ناکام نه شي داسې ناکامه شاعري مه کوه. داسې ډېر لرې هم د دود او د دستور نه مه ځه. داسې ډېر لرې هم د دود او د دستور نه مه ځه، او داسې بې خلکو او بې قامه شاعري مه کوه. د ابتدا نه په ټوپونو انتها ته مه ځه. د ابتدا نه په ټوپونو انتها ته مه ځه، او بې نتیجې او بې انجامه شاعري مه کوه. د ژوند په کندو او کپرو به یې وړو ځان سره. د ژوند په کندو او کپرو به یې وړو ځان سره. ډېره ګلفامه ګل اندامه شاعري مه کوه. د میخانې او جام سحر ماښام خبرې کوه. د میخانې او جام سحر ماښام خبرې کوه. اولې سره د ګوټ او جامه شاعري مه کوه. او خیر دی که ګوټ نیم د هر چا د تړمو اوښکو کوي. خیر دی که ګوټ نیم د هر چا د تړمو اوښکو کوي. داسې توده توده تمامه شاعري مه کوه. او د خپل ولس او قام نومونه پکې مه اخله خو د خپل ولس او قام نومونه پکې مه اخله خو بې ولسه او بې قامه شاعري مه کوه. خیال او ښایست فن او ژوند مینه او خوند شعر بویه. خیال او ښایست فن او ژوند مینه او خوند شعر بویه. سایله ته هم بې پیغامه شاعري مه کوه. والسلام.